یو څو شیبې د اورګاډۍ دروازې وتړل شوې. تر غږ او شورې هغه زما او ستا ترمنځ چوپتیا له منځه یووړه. د ځمکې لاندې تیاره لاره برېښنایي پلکونو رڼا کوله. پلکونه ښکارېدل. زه او ته یوازې په تمځای کې پاتې شو. تا راته پخوا بدي خپه او ټیټ غږ وویل. زه په خپلو تېروتنو اقرار کوم. ما وبخښه نو د خدای په امان. نور د خدای لپاره ماته ټلیفونونه مه کوه او نن مې مه بدرګه کوه. ضرورت یې نشته. تا لا دا خبرې سرته نه وې رسولې چې سترګو د دې اوښکو باران پیل کړ او ساه دې لنډه لنډه کېده. ما په دغه حساسه شیبه کې یوازې یو څو دقیقې لرلې چې تا بېرته راوګرځوم او په خلا دې کړم. په زړه کې مې سترګو دعاګانې کولې چې ستا په زړه کې رحم راپیدا کړي او تا راته په خلا کړي. زه د ستر رب نه معجزې ته سترګې په لار وم. زه د ستر رب نه داسې حیرانوونکې شیبې ته متل وم چې ستا په زړه کې به هغه زموږ مینه بیا راژوندی کړي. خو نه، زه هغې ګړۍ ته ګورم چې شیبې په شیبو پسې داسې ژر ژر وړي لکه په لوی لاس چې یو څوک دا کار کوي. زه په خپلو خیالونو او فکر کې د داسې خبرو په لټولو کې وم چې تا خبرې ته واورې او ستا زړه لږ راویښ او ژوندی کړي چې زه تا سره څومره ډېره مینه لرم. زه په دغه خیالونو کې ډوب وم چې تا راته پخه په سترګو چې د اوښکو ډکې وې وکتل. هغه دی نوې اورګاډۍ پرې لاره را روانه ده لکه په قص چې یو څوک غواړي تا رانه بېله کړي. زه خدای ته دعاګانې کوم چې دا اورګاډۍ ونه درېږي تر څنګ مو تېره شي. لویه خدایه، یو څو نورې شیبې هم راکړه. زه په دغه دعاګانو کې وم چې اورګاډۍ ودرېده. تا ور دننه شوې. دې وبخښه. په ویلو لاړې.